بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه، أما بعد. يشمل مسكنان أو بيوزل خلق لك عمار، بلال، سحيب، خباب أو داس نور هغا كسان والشي ده هغو پا أرى على تلاخ بل رسول تا أمر وكر ترسول دوي سر لصبر سخكار وخلي أو هغوي هغا دول لك سنگ چي مشركين غاري لخبل زانو نشري ده على تلال دي أمر سخ ورست هر كلب چي رسول الله صلى الله عليه وسلم پر هغوي بند تيري ده سلام باي دوي تكاوا أويل باي سلام پر هغو كسانو بندي چي على تلال هغوي سخ لشرول سخ منا كريم أو يا داچي على تلال امر تکړې دې چې ترڅو د هغوی په وړاندې له صبر څخه کار واخلم. وَإِذَا جَاءَكَ او کله چې تاسو ته حق کسان راشي چې زموږ پر آیاتونه ایمان راوړې دي، نو ورته وایي چې پر تاسو باندې دې سلام وي. تاسو پروردگار په خپل ځان باندې رحمت لازمی کړی دی. بېشکه هر هغه چا چې په ناپوهۍ سره کوم بد کار ترسره کړ ایام الجاهلیه او بیا له هغه وروسته توبه وباسي او ځان اصلاح کړي، نو الله تعالی ډیر بخښونکی او مهربانه دی. دا او داسې نور ټول آیاتونه که څه هم چې په کیسو کې نازل شوي دي، خو حکم یې عام دی، د ټولو هغو کسانو لپاره دی چې دا آیات ورباندې تطبیقیږي. هر څوک چې د ناپوهۍ له کبله یو بد عمل ترسره کړي او هر هغه بده کړنه چې انسان یې د جهالت له مخې ترسره کوي بیا وروسته توبه وکړي، نو الله تعالی به یې توبه قبولوي. عبدالله ابن سعد ابن ابي سرح یو مؤمن سړی و چې پر پیغمبر علیه السلام باندې ایمان راوړی و. رسول الله ته یې وحی لیکله او د وحی لیکونکو له ډلې څخه و. یوه ورځ له ورځو څخه پیغمبر ورته وحی ویله او کله او په یقیني توګه موږ آدم علیه السلام د ځمکې له ټولو ټوټو څخه پیدا کړی دی، تر دې پورې چې دې آیت ته ورسید، نو پاکي د خدای تعالی لره چې تر ټولو غوره پیدا کوونکی دی. وړاندې له دې چې رسول الله د آیت ورته ووایه، همدې صحابه په خپله د آیت ولوسته، نو پاکي د خدای تعالی لره چې تر ټولو غوره پیدا کوونکی دی، ځکه الله تعالی د انسان د پیدا کېدو مختلفې مرحلې ذکر کړي دي. نو رسول الله ورته وویل، قرآن همداسې چې تا ولوسته ای عبدالله رانزل شوی دی، لکه همدا اوس چې تا په لاشعوري ډول وویل، په همدې ډول الله تعالی دا نازل کړی دی، لکه داسې چې د هغه په زړه کې یو څه راوګرځي. وروسته له هغه چې کله به رسول الله ورته املا ویله، هغه صحابي به نور څه لیکل. کله چې به پیغمبر به بیا ځلې آیت لوسته، نو نبی علیه السلام به ورته وویل چې ما خو داسې نه دي درته ویلي، زه وایم عزیز حکیم. عبدالله به لیکله سمیع علیم، یعنې بدلون به یې پکښې راویسته، لکه داسې چې عبدالله غواړي ووایي زه چې څه وایم، نو د الله تعالی وینا همداسې ده. نو غرور او کبر یې په زړه کې راپیدا شو او په پایله کې مرتد او له مشرکینو سره یو ځای شو او د الله تعالی پسې دروغ ویل پیل کړل. نو الله تعالی دا آیت را نازل کړ، ومن اظلم او په ظالمانو کې به له هغه چا څخه ستر ظالم څوک وي چې په الله تعالی باندې دروغ تړي یا وایي چې ما ته وحی شوی ده، په داسې حال کې چې هغه څه ته هیڅ وحی نه ده شوی. او هغه څوک چې وایي ډیر ژر به، لکه څرنګه چې الله تعالی وایي، زه به هم همداسې وحی را نازل کړم. ولو ترى اذ الظالمون، ای کاش چې ته ظالمان د مرګ په سختیو کې وویني، په داسې حال کې چې ملایکو به خپل لاسونه د هغوی په لور خلاص کړي وي او ورته وایي به چې خپلې ساګانې مو راوباسئ، یعنې دا هغه کسان دي چې الله تعالی د مرګ پر مهال دوی ته ګواښ کوي. نن ورځ به د هغې سزا پر اساس چې تاسو په ناحقه سره د الله تعالی په اړه ویلي او د هغه د آیاتونو په وړاندې مو له تکبر څخه کار اخیسته، تاسو ته خوار کوونکی عذاب درکول کیږي. اوس دا که عبدالله ابن ابي سرحوي یا هم مسلمه کذاب او یا هم نور داسې کسان وي چې د نبوت دعوا به یې کوله او یا دا چې دوی ته وحی کیږي، په داسې حال کې چې الله تعالی دوی ته هیڅ وحی نه وي کړی، لوی څښتن تعالی هغوی ته په دې ستر ګواښ باندې ګواښ کوي. آیاتونه رانازلیږي. قرآن کریم څومره یو ستر کتاب دی او رسول الله قریش ته اسلام دین ته رابلي او پر توحید باندې ورته نصحت کوي. چا د اسلام په لومړیو کې هغه څخه دفاع کوله، کاکا یې ابو طالب، هغه د رسول الله لپاره د یوې غټې کلا په څیر حیثیت درلود. یوه ورځ له ورځو څخه د کفارو یوه ډله خلک لکه ابو جهل، عتیبه او ابن امیه ابو طالب ته راغلل او ورته یې وویل، ای ابو طالبه، ستاسو وراره داسې او داسې کړي دي. نو امر ورته وکړه چې نور زموږ د خدایانو شکنځل پرېږدي، دا هغه عیبونه دي نه ښکاره کوي او هغه ته د بد رد نه وایي. نو ابو طالب رسول الله ته غږ وکړ او ورته یې وویل، ای محمده، خلق وای چې ته د هغوی خدایانو تشکنځلې کوې او بد رد ورپسې وایه، نو ای محمده، دا کار پرېږده. وروسته پیغمبر د خپل کاکا په وړاندې د قریشو کفارو ته وویل، تاسو ته یوازې او یوازې یوه کلمه وایم، آیا تاسو یې غواړئ؟ ځکه د قریش کفار ورته ویلي وه چې ته به زموږ خدایان پرېږدې، موږ به هم ستاسو خدایان پرېږدو، تاسو زموږ د خدایانو پسې بد مه وایئ.
موږ به هم ستاسو د خدایانو پسې څه نه وایو. نو ورته یې وویل، زه یوازې یوه خبره تاسو ته وایم، ټول عرب او عجم به ستاسو د دین پیروي پیل کړي. وی ویل، یوازې یوه خبره؟ وی ویل، هو یوازې یوه خبره. دوی وویل، وی وایه که همدا یوه خبره وي نو موږ به یې ووایو. ورته یې وویل، ووایست لا اله الا الله. خلک وویرېدل او غصه شول. نو کاکا یې ورته وویل، ای زوی ګوټیا، ټول خلک غصه دي. هغه ورته وویل، ای زما کاکا، والله که پر راسته لاس مې لمر او پر چپه لاس مې سپوږمۍ کېږدې، تر څو دا کار پرېږدم نو زه به هیڅکله هم دا کار پرې نه ږدم. وروسته ابوطالب ورته وویل، که داسې وي نو یوازې د هغوی خدایانو ته بد رد مه وایه. نو الله تعالی وفرمیل، ولا تسب او هغه کسان چې د الله تعالی پرته نور بلی، هغوی تشکنځلې مه کوه. یعنی د هغوی دین او خدایانو ته په مستقیم ډول شکنځلې مه کوه، ځکه هغوی څه کوي معلومه ده چې ستا دین او خدای ته به بد او رد وایي. ولا تسب الذين يدعون او هغه کسان چې د الله تعالی پرته نور بلی، هغوی تشکنځلې مه کوه، ځکه هغوی د ناپوهۍ له کبله به خدای تعالی تشکنځلې وکړي. دا په دې معنی چې کله یو شی حرام ګرځول کیږي چې د هغه کار تعبیر ناسم وي، ځکه په اصل کې خدایان څه دي؟ د بوتانو پرته بل هیڅ هم نه دي. یعنی دغه بوتان نه اورېدلی شي، نه هم ګټه او نه هم تاوان رسولی شي، ځکه بوتان اصلا عیبونه لري. خو که چیرته د هغوی بوتانو ته په سپکه سترګه وګوري، نو هغوی به الله تعالی ته په بده سترګه وګوري. او هغه کسان چې د الله تعالی پرته نور بلي، هغوی تشکنځلې مه کوه، ځکه هغوی به د ناپوهۍ له کبله خدای تعالی تشکنځلې وکړي. په همدې ډول مو د هر ملت لپاره د هغوی عملونه شایسته کړي دي، او د هغوی بیا ورګرځېدنه بیرته د الله تعالی لوري ته ده. نو دوی ته به د هغو چارو په اړه چې دوی به ترسره کولې ورته خبر ورکول کیږي. رسول الله مشرکین د الله تعالی لوري ته راداوتول، خو د دې سره سره به بیا هم دښمنی او غرور کاوه. حتی یوه ورځ یې ورته وویل، ای محمده، ستا خدای د سموت قوم ته اوښه ورکړې وه، او فلاني قوم ته یې فلانی شی ورکړې و، موسی ته یې لکړه ورکړې وه، قوم یې ټول پیغمبران ورته یاد کړل، دا چې څه یې ورته ورکړي دي؟ لکه څنګه چې ته په قرآن کریم کې وایه، که غواړې پر تا باندې ایمان راوړو نو د صفا ټول غر سره زر وګرځوه، دا غر موږ ته سره زر وګرځوه، نو پر تاسو به ایمان راوړو. ورته وویل، که دا کار وشي نو تاسو به ایمان راوړئ؟ وی ویل، هو ایمان راوړو. او لوړه یې وکړه، که یو څوک د صفا غر له سره زر ډک وګرځوي نو محمدي دین ته به ټول غاړه کیږدي. نو په دعا یې پیل وکړ. په دې وخت کې جبرائیل ورته راغی او ویې ویل، ای محمده، که دې وغوښتل او الله تعالی ته دې دعا وکړه او الله تعالی درته د صفا غر سره زر وګرځوي، الله تعالی به دا کار هم وکړي. خو که هغوی ایمان را نوړي نو الله تعالی به ټول هلاک کړي. او که دې وغوښتل چې صبر وکړي، نو هغو کسانو چې توبه وایسته خدای به یې توبه قبوله کړي. نو هغه صلی الله علیه وسلم ورته وویل، د هغوی په حق کې صبر کوم تر څو د چا چې خوښه وي توبه وباسي، ځکه پخوانی امتونه چې کله الله تعالی ورته اوښه ولېږله او هغوی اوښه ووژله، خدای هغوی ټول هلاک کړل. او الله تعالی د حضرت لوط، عاد او ټول پخوانی امتونه هلاک کړل. نو رسول الله ونه غوښتل چې پر دې امت باندې همداسې یو څه وشي، او دوی په سختو قسمونه باندې په الله تعالی باندې قسمونه وخوړل. که چیرې دوی ته معجزه راشي نو دوی به په حتمي ډول پر ایمان راوړي. او ورته وایه چې بېشکه چې معجزات د خدای تعالی په اختیار کې دي، او تاسو څه پوهیږئ چې که چیرې راشي او تاسو بیا پر ایمان رانوړئ؟ یو ځل مجوسیان د قریشو کفارو ته راغلل او ورته یې وویل، ستاسو پر پیغمبر باندې څه شوي دي؟ پر هغه سړي باندې څه شوي دي چې د پیغمبرۍ دعوا کوي؟ او تاسو ته وایي که چیرې پسه په خپل مرګ باندې مړ شي، یعنی خدای تعالی هغه ووژني، نو په دې وخت کې به یې غوښه نه خوړل کیږي، ځکه د مردار څاروي غوښه نه خوړل کیږي. خو که یو له تاسو څخه څاروی ذبح کړي نو غوښه یې حلاله ده. دا په دې معنی چې که الله تعالی یې ووژني حرام ګڼل کیږي، او که تاسو یې ذبح کړئ حلال ګرځي. نو دا څه ډول دین دی؟ مجوسیان راغلل تر څو د ایمان خاوندانو ته د دین په چارو کې شک ورواچوي. حال دا چې مجوسیان پخپله په دین باندې نه پوهېدل. د ذبح کولو او د حیوان د وینې په تویولو کې حکمتونه څه دي؟ دوی د روغتیایي او طبي زیانونو په اړه نه پوهېدل. نو 1400 کاله وړاندې مجوسیان چیرته په دې خبرو باندې پوهېدل؟ خو الله تعالی د زیان په خاطر دا ډول څاروي حرام او دا نورې حلال وګرځول. نو الله تعالی دا آیت را نازل کړ، ولا تاکلوا
ولا تاكلوا او په هغه څه باندې چې د الله تعالی نوم نوی ذکر شوی تاسې مه خورئ، ځکه چې دا په یقیني ډول سرغړونه ده او په پټ ډول شیطانان خپلو دوستانو ته وسوسې کوي تر څو له الله تعالی سره وجنګیږي، یعنی تاسو په شک کې اچوي. وإن أطعتم أو كثير تاسو ده وي إطاعت وكري بشك تاسو هم مشركان يس ده تاعت شركت بدي معنا چه ته هاغة سيچ على تعالى حرام کرده دي حلال وگرزوي أو هاغة سه حرام گرزوي چه على تعالى حلال گرزوي لدي أو كثير تاسو ده وي إطاعت وكري بشك تاسو هم مشركان يس.